د پښتو ادب یوټیوب چینل ته خورا راست. نن زه ډاکټر شکیل احمد د بقرات هغه خیله تاسو سره پیش کوم چې هغه ډیر مشهور دي. تاسو د دې نه ښه بخبرئ چې بقرات د یونانی قدیم یو مشهور فلسفي و. د کومې دروازې چې شک را ننوځي محبت او اعتماد په هماغه دروازه بهر شي. اول خپل عیب لرې کا، بیا د نورو عیبونه لټوه. دروغ د ټولو ګناهونو مور ده او رښتیا د ټولو غلطیانو علاج. دنیا یو سری ګڼه او مرګ کوربه. څه چې ملاو شي هغه قبلوه او څه چې نشي هغه مه غواړه. که غواړې چې همیشه سکون کې وي، د ښځو په وینا عمل مه کوه. ژوند د مرګ نه زیات سخت دی. په ژوند کې انسان هر قسم رنج او غم تیروي. د دنیا عروج او تنزل د مذهب سره هیڅ تعلق نشته. نیک صحبت کوه، خو د ضرورت نه بغیر خبرې مه کوه. د دوستانو سره دومره اخلاص کوه چې معمولی تغیر سره کم نشي. سترګې درې قسمه دي. جسمانی، دا په انسانانو او حیواناتو کې وي، صرف لیدل کوي. دویم قسم عقلی سترګې، د بصیرت والا دي چې صرف انسانانو کې وي. دریم قسم ایمانی سترګې، د دنیا نه علاوه د بر عالم نظاره هم کولی شي. د طب علم د قیاس او تجربې یو مجموعه ده. پخوانی خوی بالاخره طبیعت جوړ شي. په دولت کتاب اخیستلی شي خو علم نه. په دولت نرم بستر اخیستلی شي خو خوب نه. مایوسی د الله عذاب دی او د انسان غټ دشمن. زما فضیلت په دې کې دی چې ما خپل جهل پیژندلی دی. زمونږ د خوراک مقصد ژوند کول دي، دا نه چې د ژوند مقصد صرف خوراک وي. په دولت ملګری پیدا کیږي خو دوست نه. که په وراثت کې درته مفلسي او تنګدستي ورسیږي، نو ته شرافت او نیکی خپله سرمایه جوړه کا. تر کله چې د لږې نه بېتابه شوی نه یې، هغې وخت پورې خوراک مه کوه. خ خبره چې هر چا کړی وي غور سره اوره، او که خ خبره ستا دشمن کې هم وي هغه قبلوه. تحمل، تحمل د دلیل او نیکوکاری نښه ده. دا خبرې تاسو ته پښتو ادب یوټیوب چینل پیش کړې. امید دی چې ستاسو خوښې شوي وي. زمونږ د حوصله افزایۍ لپاره دا چینل سبسکرایب کړئ. په درناوي.